الله الرحمن الرحیم. زه د تور غره ممبر ملک احمد وفا او زما ملګري موږ دا څو درې کاله په دغه د غره په مسله بوخت یو اخته یو. دلته اوس نوې مسله راغله چې زموږ سټلمنټ زموږ ته یو عذاب جوړ شو. موږ 2 کاله مخکې په ډېر زور باندې د سټلمنټ له پټواره سره دا پاس کړی چې دا کړه راوکاږي. د هغه روز موږ نمبر یم ذکر اچوه. بار بار دفتران له ورغلي، بار بار مدارچا دروازه ټکولې ده. په دا کې یو الاټو د اصغر ایرن و چې هغه موږ کینسل کړ. په هغه کې تعلیمي ادارې راغلې وې، په هغه کې موږ سلاټر هاوس و، موږ پولیټیکنیک و، موږ نمبر یم ځکې وې، هغه موږ کینسل کړ. اصغر الاټ موږ کینسل کړي. په هغو پټواریانو چې دا اوس یې دا ظهور نامي یو هلک دی، یو سړی دی چې د زوی د لال محمد دی، د دغه پر نامه باندې د الاټ کولو کوشش کوي. 2,500 یې کړه ده، 300 یې کړه ده. زموږ نمبر یم ځکې الاټ کول دا د امن امان د خرابېدو، د شر و فساد د جوړېدو یو ذریعه ګرځي. موږ هېڅ قیمت باندې پر خپلو نمبر یم ځکو هېڅ چاته د الاټ د کولو کوشش نه ورپرېږدو، نه منو، نه دا اکسپټ وو. موږ دغه اوس د یو 8 ورځې مخکې زموږ پر پیسیم باندې یو غیر قانوني د تعمیر د کیمپ تعمیر شروع شو. 3 واره موږ په ښه شرافت د یونین کسان ورواستول، دوی کار نه بندول. د دوی یو ذمواره یو سړی راغی چې کار نه بندوو، موږ وختي سره کښېنو. زموږ هغه پیسیم چې له 80 کالو زموږ پنشنان په ختم شوي دي، زموږ په لیچن ځمکې دوکانونه خرڅ کړي دي، موږ انسانانو ډېر غټ تاوانونه وړي دي، دلته کارونه یې کړي دي او کار ته آمدن نه دی اخیستی. دغه پیسیم یو غیر قانوني بیا نو عدالتونه سو، بیا کیسونه سو. په 2012 کې فیصله وشوله چې د چا کوم ځای الج دی یا ایریا ده هغه ته به الاټه شي. موږ په دغه نه 15 کاله یو سړي کار کړی، نه ګمانه یو څوک راځي او ایټپ راولي یا سکیورټي راولي، نه د ولس دغه ته ګوري چې چا کار کړی دی که نه دی کړی، راځي کیپ یې شروع کړی دی. موږ بار بار دا صدره مواد چې اطلاع مو ورکړې ده وروره دا چې تر هغه پورې د کار زغره بند سي چې له موږ سره د تور غره د یونین سره ناسکه نه ایسي. تور غر یونین چې دلته هر غیر قانوني الاټ کشي. تور غر یونین د مخنیوي دپاره اوس هم ولاړ دی، 3 کاله مخکې هم ولاړو چې څو عمر خدای ورکړی دی دا ولاړ. دا هغه تور غر یونین دا هغه تنظیم دی چې دا د مرکزي کونسل، د ولس کمیټې او د ګرد ولس اختیارمن او له عزته زیاده د غره اختیار و تور غره یونین ته ورکول شوی دی، په تحریر باندې ورکول شوی دی. او د تور غره یونین هره فیصله حتمي ده چې وکله په بیا په غره کې به انشاءالله بل چا د بل ګروپ، د بل یو کمیټې، د بل یو ګوند، د بل یو تنظیم، بل یو تجارت هېڅوک هېڅ نشي ویلی چې د تور غره یونین یو فیصله وشي. موږ د عوام ټول بلوچستان و عوام ته دغه اپیل کوو چې زموږ پر او موږ هر دفتر ټکولی دی په شرافت، په احتجاج، په ښه په نرمي سره. موږ به هېڅوک نه اوري، نه زموږ سره کوم زموږ چې تحفظات دي یا زموږ ملکیت دی، دوی له موږ سره پر هغه چم نه دي کوم چې غواړي، کوم چې د دنیا لټوي. بیا موږ ورته ویلي دي چې دا غر به ما ته ولس ته راکړی، ما ولس ملکیت دی، لذا زما ولس ته راکړه. دی هغه خلک راولي چې نابینه خلک 100 کسه نور راواستوي، هغه غټ سړی ګسور کړي چې څوک دی څنګه کوي. موږ نن د یو اعلامیه دپاره موږ سره راغلي یو، دا یونین ذمواره کسان دي، ذمواره فورم دی. که دا زموږ غم نه وخوړل سي، موږ به زغر دا یو جرګه اعلان کړو، جرګه به غټه جرګه اعلان کړو. په هغه جرګه کې که زموږ هره فیصله ووته، که د روډ بلاکېدو، که د بل د احتجاج یو ذریعه وه، موږ به تر هر حده پورې موږ به دا کوو. موږ به دا ولې دا تور غره یونین ذمواره فورم ته وسپارلی. بیا خو جرګه اعلانوو، موږ اګزیکټیو کمیټې یونین او د هغه کوم 80 کسه کوم ممبران چې دي دا اګر سره پرکښینو، جرګه زغرده اعلانوو د خانوزۍ پر یو ښه ځای باندې انشاءالله په هغه کې چې هره فیصله وشوله هغه به انشاءالله د هر خانوزۍ دپاره یعنې هغه ته به قبول وي
او موږ به د هغه احترام کوو د هغه فیصلې او پر هغه به خېږو. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.